تاسو په تیم کې چینجز کول غواړئ نو اپیرنس سیکشن کې تیم کې دلته کې تیم ایډیټر یو آپشن دی د دې ځای کې نه د تیم دا ایډیټر کولاو شي او په دې کې چینجز کیږي خو موسټلی چې چینجز کوي د هغې دپاره چارټ تیم ډاونلوډ کړئ چارټ تیم تاسو په خپله هم جوړولی شئ صرف یو CSS فایل پکې یو فنکشنز فایل پکې د چارټ تیم لپاره ضروري او موسټلی کوم پاپولر تیم چې د هغو سره هغو خپل چارټ تیم د تیم سره پرووایډ کوي لکه دا اوشن WP ما انسټال کړی دی که زه اوشن WP چارټ تیم سرچ کړم نو کیدای شي ماته میلاو شي سمپل چارټ تیم دا د اوشن WP ما کولاو کو دلته کې به ماته دو وخه ډاونلوډ سمپل چارټ تیم نو چې دا زه ډاونلوډ کړم دې کې هم زه خپل کسټم کوډینګ ایډ کولی شم HTML CSS PHP JavaScript هغه پکې زه ایډ کولی شم نور د تیم فایل چې زه کولاو شم نو style.css styles.css چې دی دا د مین فایل دی څه سټایلز په دې کې پراته په دې ځای کې ایډ کیږي او بیا انکلوډ کې څه فایلز هغه موجود دي چې د PHP فایلز موجود دي assets کې زیاتره د CSS فایلز موجود دي فونټس JavaScript images دا په assets کې موجود دي په functions کوم فایل چې دی functions دا هر یو پیجز چې دی د 404 پیج چې دی نو د دې ټمپلیټ چې دی دا د کله چې not found پیج راشي لکه دا اوس 404 پیج راغی نو د دې دا ټمپلیټ چې دی دا د دې ځای نه منیج کېږي د 404 پیج نه 500 ایرر دا پیج دی د کمنټ سیکشن دا دی د فوټر سټایل په دې کې موجود دی د هیډر سټایلز په دې کې موجود دي د هغې ډیزاین چې څه دی په دې کې موجود دی لکه مختلف ټمپلیټس موجود دي چې لینډینګ پیج ټمپلیټ دلته کې یو جوړ کړی دی تاسو خپل هم جوړولی شئ بیا دلته کې په دې کې functions .php فایل دی چې په هغې کې ټول دا دی کوم functions چې موجود دي مین functions هغه په دې functions .php فایل کې موجود دي نو د دې طریقه باندې د ټیم سټرکچر چې functions.php فایل پکې وي او یو پکې CSS فایل او دا نور امپورټنټ کوم فایلز چې هغه موجود دي نو که تاسو چینجینګ کول غواړئ په ټیم کې نو هغه د دې ځای کې نه څه مسله راشي هغه د دې ځای کې نه مینیج کولی شئ